سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل د لندې په دویمه د ختیځ سیمې د ژورنالیستانو د ملي ټولنې لوري د 119 تنو فارغانو غونډه کې وویل ولسونه په ځانګړي ډول ځوانان مې دي د اصلاحاتو درامنځته کېدو په موخه خپلو نیمګړتیاو ته زیر کړي. یاد غونډه چې د اطلاعاتو فرهنګ ریاست کې جوړه شوې وه د یاد ریاست د اطلاعاتو امیر او په ختیځ کې د ژورنالیستانو د ملي ټولنې مشر شیرشاه همدرد وویل 119 تنو ځوانانو ته د ژورنالیزم په بیلابیلو برخو کې د څلور میاشتو په موده کې عملي او نظري زده کړې ورکړي. هغه زیاته کړه یاد ځوانان په ملي روحیه سنبال او خپل مسلک ته په ژمنتیا روزل شوي دي. سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل فارغ شو ځوانانو ته د مبارکۍ ترڅنګ په ختیځ کې د ژورنالیستانو د ملي ټولنې مشر شیرشاه همدرد څخه مننه وکړه چې په وړیا ډول یې په څلورمه دوره کې 119 تنه ځوانان د ژورنالیزم په ډګر کې وروزل. نوموړي ځوانانو ته لارښوونه وکړه چې د ژورنالیزم سپېڅلي مسلک په ځانګړي ډول له خپل قلم څخه د هېواد د آبادۍ او سوکالۍ په موخه ګټه واخلي تر څو د ناخوالو نفاق اچونې او نور ناوړه کړنو څخه وژغورل شي. تاسو قلم دی د جوړونې لپاره، د اصلاح لپاره، د سمونې لپاره او د وطن د آبادۍ لپاره وکارول شي او همیشه خپل قلم د همدو موخو لپاره استعمال کړئ. خدای وکړه قلم د انتقام په موخه، د یو چا څخه د غچ اخیستلو په موخه او یا د نورو داسې اهدافو لپاره چې هغه زمونږ د هېواد او زمونږ د خلکو او زمونږ د ولس په خیر نه وي، د داسې اهدافو لپاره د قلم استعمالول د قلم سپېڅلتیا له منځه وړي. هم د خپل مسلک سپېڅلتیا وساتئ، هم د قلم سپېڅلتیا وساتئ او خپل استعداد او خپل قلم مو د وطن د آبادۍ لپاره او په وطن کې د اتحاد او نیوال لپاره وکاروئ. ننګرهار ولی دغه ولایت د ولسونو په ځانګړي ډول د ځوانانو څخه وغوښتل چې د نوموړي چارې تعقیب کړي او د اصلاحاتو په موخه یې نیمګړتیاو ته ځیر کړي. د دغه پروګرام په وروستیو کې په ختیځ کې د ژورنالیستانو د ملي ټولنې لوري رضاکار او استادانو ته ستاینلیکونه او فارشو ځوانانو ته بریالیکونه ورکړل شول.